अजीजान द क़यामत बयान उस्ताद उपमख के काफी मुद्दे ना ब्याद क़यामत पौरज द हिसाब बयान उम्स्ताद उपमख के तिरशवेद ब्यादा बयान छे द्व डले बजोड़ीशी यौ डल ब जहन्नम तरवानशी यौ बल डल ब जन्नत तरवानशी जहन्नम ल चिकम डल लाड़शी दागी हालम मास्तासु पमख के बयान उस बला डला ची जन्नत तबजी दागे बयान बई ची जन्नत संग अजैदे और जन्नत के बसई और देना मख के यो सवाल चाकड़े सवाल दादे छे जन्नत और दोजख द्वाड़ा चिदी दाबा अर सड़ीता प तकदीर मिलावी अल्लाह पाक चे दिचाप तकदीर के जहन्नम लिकले आब जहन्नम तजी आओ चे दिचाप तकदीर के जन्नत लिकले नो आगा ब जन्नत तजी नो अरकल च दालिक पड़त द पखवान अशवे द्वैम सवाल दादे ची द चाप तकदीर की लिकली ची दा प्लाने सड़े ब प्लाने मड़कई नुचागम मड़की नुदा हो कुदरत मुकरर करे व ची दद मर्ग ब दद दला सही नु ब्या बा अल्लाह ताला दा सड़े पीनी सी वाली दायो मसाला दा शिददी ताल्लुक दे गोया द तकदीर सरा औदा पे इस्लाम के दागा मुश्किल तरीन मसलो न दा नज कोशिश कौम चे सुमरा आसानो ना आसानो अल्फाजों के केदेशी चे तासो पे खुदा पाक पोई की अर्ज दाऊ चे जहन्नम और जन्नत सिर्फ पदे कायनात के द्व डालो तब मिलावी चे अगा यो पेरियान दी और यो बनी आदम दी पेरियान हम दास मुकल्लफ मखलूक दे लकसंग ची मुंग मुकल्लफ मुंज रोजा हज वगैरह वगैरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम संगच मुंगद पारा पैगंबर और बायस द हिदायत हो दास पेरियानो द पारा कुरान के राजी चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
سبا په مانځه ولاړو چرته په سفر کیو نو د پیریانو یو ډله په لاره تیرېدا نو هغوی چې خپل وطن ته لاړ نو ټول خپل خپلوان یې راټول کړل او هغوی ته یې وویل چې انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی للرشد وخلقا مونږ خو یو داسې قرآن واورېده چې هغه سړی د نیکۍ طرف ته رابلي نو بیا د پیریانو یو مستقل وفد جوړ شو او راله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دعوت ورکو چې ته به زمونږ ملک ته راځې او مونږ ته به هدایت کوې نو حضور صلی الله علیه وسلم بیا لاړو داغی ملک ته عظیمه دنیا د پیریانو چې دا هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په لاس مسلمان شو دا هو قرآنی خبری دی بل ځای کې قرآن کې الله فرمایي چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما پیریان او بنی آدم نه دي پیدا کړي مگر دې د پاره چې دوی به زما عبادت کوي نو پیریانو بنی آدم سره جخت د پیریانو ذکر دی چې عبادت د پاره صرف پیریان او بنی آدم پیدا دی عبادت بدوی کوي نو پیریان هم داسې مکلف مخلوق دی لکه څنګه چې مونږ یو بیا دغه پیریان اوس خو زمونږ ملک داسې خلق به ګورئ اورئ به پیریان نشتا او پلانه نشتا او پلانه نشتا او خدای نشتا او رسول نشتا او دا گن بلا خو په پاکستان کې ډیر زیات دی خو زه حقایق درته وایم چې قرآن او حدیث خو په خپل ځای صحیح دی او چې څه ویلي دي امنا وصدق زدر تپدی دنیا کے خیم چپا کابر د دیوبند کے اغا پیرے یو بزرگ لیدلے دے چکم پیری جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتلے ہو د پیریانو عمر چې دی بیا سوونه کالی مونږ په شان عمر نه دی د هغې عمر سوونه کالی نو اکابرو د دیوبند کې هغه بزرګم تیر شوی دی چې چا هغه پیری لیدلی و چې کوم پیری جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نو گویا آغا بزرگ تب بیا دے بزرگان و تابعی وے زکا چی کم پیری پیغمبر لی دلے انو دا پیرے صحابی ہو او بیا سوک چی صحابی ہو گوری نو آغی تا تابعی وے بیا سوک چی تابعی ہو گوری آغی تا بیا تبا تابعی وے نو عزیزانو دا تبا تابعی کے دا ائمہ مجتہدین ہم ٹول اس امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ او امام شافعی او امام مالک او امام حنبل رحمہم اللہ تعالی و تبارک دا دمرا لوی خلق تیر شوی دی دمرا لوی خلق چ
چکز پا دعوی سارا درتا ہوئے ہم پا دعوی سارا چی پا ٹول پاکستان کی صرف دشمار علماء بھئی دشمار بیشمارا نا اسی دیکھو بیشمارا ملیان ملیان خدیر دیا دشمار علماء بھئی چی اغبا دا امام ابو حنیفہ و دا امام شافی و امام مالک و دا امام حنبل پا خبر و پوئی گی قدرے دشمار علماء بھئی بیا د امام ابو حنیفہ عقل و فهم داغ زکاوت دا تپوس بیا اہل علم و نپکار دے او اغا اہل علم چچا پا یویش تو علوم و باندی عبور وی یویشت علم دی چی پا دی طول علوم و عبور وی اغا سری نبیا تپوس پکار دے چی امام ابو حنیفہ دا سمر لو علم مالک سڑے ہو او زمان پا دی آزاد ملک او پا جمہوری ملک علاوی جمہوریت تا خطرہ دا وہ پینڈائی کے غیمہ جوڑا دا وہ یالا جمہوریت تا خطرہ دا جمہوریت تا خطرہ نا دا دا غی جینے تا خطرہ دا جمہوریت تا جمہوریت خو جمہوریت ستا ہوئی چھ دا عوام چھ دی کلن عام دا ووٹ ورکی دی ممبرانو تا او کمو ممبرانو لے چھ ووٹ ورکڑے دے دا غی سودا دا کروڑ نرالان دی نکی گی کروڑ نہ رالان دی سو زمونگ سودا خو پا پینزر روپے ام کی گی مونگ خو ملیان یو پینزر روپے را کے کافرم در تبخو کہنا جی زمونگ سودا خو دیر ارزان دا آگا خو غاڑ آگا پنجابی غویان دی دا کروڑ نہ رالان دی سودا نکی حالا وی جمہوریت تا خطرہ دا پا دے آزاد ملک کے خزتم دا جرت حاصل دے خزو تا چھے اغا دا ملک پہ اخبار کے پہ غٹا سرخی بیان ور کی چھے کم حدیث کی لکلی دی چھے جی نہ کہے بدا کی میچ نہ کہے اور ٹینس بنا کہے کم حدیث کی دی خزو تم دا جرت حاصل دی دا چھے دا سڑی دا زامن و ملک وے او دا انسان دا بچو پا دی حکومت وے دا خزبا ما بسکڑے وے ورسرا نن خزی را پاسی نتا دی خزی ندا تا پوسو کا چھے وہ پخی پلشتے تا کم حدیث ویلے دے تا کم حدیثوں نے ویلی دی چاہا حدیث کے در تزوخ ہے نوچے زیرہ زی دغی تب جوڑے گی چھ زاغان کے لاست پسرد سروے تو تیان تیلان دے دزان ویرو نا کمی زاغان کے ناست پسرد سروے تو تیان تیلان دے دزان ویرو نا کمی رزیلال پاسی عبدالعظیم پشریفانو اعتراض نا کمی زاغان کے لاست پہ سرد سروے تو
توتیان تے لاندے دزان ویرو نا کمی رز جی مونگ ندی ویلی توبہ اس تماتا ہوا ہے چی کم معاشرہ دا سی وی او کم قوم دا سی وی نو دا قوم بم پا قیامت کی آہ ڈالی چا جنت تا بروانی او دا قوم بم دا مرگ نرستو آغا مڑیوی چا قبر ورتا دا جنت دا باغچونا یو باغچا جوڑش دا با آغا مڑی تا سخپلا سوچو کئی خپلا فکرو کئی یو سڑے چرور وینو تا تگه ناستی درور وینو تا یو سڑے چرا پاسی د دولت د پارا اغا ورزی پلار مڑ کرے دے پلار ولی وی اللہ زوان عمر دیر را تخکاری ده دا مالی پا بل طریقی ما تا نپاتی که دو نو مال چرا شمڑی کنو دا شپی دا بالغ ترگڑ پا دی مرای ورکڑی ده و وجلی اس ما چه پتاو لگی ده چه دا پلاری ولی مرکو دا چل سو دا پلاری زکا مرکو چه دی پلاری پا لاور که دمی ساتلی وی او دیگه نبتلو پا لاور که بے پیسی پا دمو ال تباج کونه نو زوی ور سر دا چلو نو خبره چه ما تا چه یار جی چه دا با گناهی کری مال گناهونو پسی مگر دا خدای دی ما ماف کی خدا سی آرامی جونده پری خل نو پکا مال خدای می دی نگنانگاری پا دی تاسو پوی شوی دی نو عزیزانو یو حال لگی دلے دے پا دے ملک کی یو حال دے که بازارونو تورشی که دکانونو تورشی ہر سڑے پا دے تاک کیوی چی مردارا بچر تی پا دی تاک کیوی نو چه دی یو سریش پاور از تصور مردار ای پاور از او دا سره مرشی نو دا مرگ نرستو دا قبر بم دا جنت دا باغچو نا یو باغچل خپل ملک تا لگو گو رای نو ما تا سه ضرورت تیده تفصیل بیانولو پل بلک تا ہو گو رہی زیونی و مو دا شب قدر قلا کی یو کال قید کلما نو کلا کلا با بارم اجازت را تشه و بار بگردیدم نو یو سڑے پا ڈانگورو گردیدو ما ورطه چلکت اخپا دی خوگو تانه چه غصه کلی دا ما تیوی کینا نو دا سرک پا غاڑای کینو لم وی چی قصه دا سوا چی زد با جور نپاس دا غا غرونو ایما او خان می ساتلی نو زما یو اوخ لیوانه شو چی لیوانه شو نو ما پسی شو چه ما پسی شو زمخ که اوخ را پسی منده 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 ویالی ده غره بیخ که عدیره ده آلتا آغی که یو سمست غنده و پا آغی که ورنه نواتم تی چه دی بلان از خلاش وی ده اوخ راغه او ده اغا سرنگ پا ده خلق کی را تا سملاستو او ده بوتار پا سرنگ که خو مطلب ده او چه روزی با پکمه
وی سرنگ کې زه ناست وم چې دیر سات تیر شو نو نظر مې ولګېدو لږه رڼا شوه چې ګورم مړی پروت دی ډانچه ده غوښه پې پورې نشته وډوکي پراتې نو یو اجدها پرته ده لوی مار چې زما د دې پتون عمره وې غټه وه هغه هم دې مړي سره اوږده اوږده پرته ده او د هغه اجدها په دې سر باندې د دې کټې ګوتې عمره یو سپین لړم ګرځېدو او د هغې هغه شرار آواز د هغه لړم چې و داسې شرار یې کولو لکه د پاس نه چې اوبه را پرېوځي یو نیر را خلاصي د پانه او شرار کوي داسې د هغه لړم شرار آواز کوي اوس دا لړم لس منټه چې تیر شي نو لاړ شي د دې مړي د کوپړی له یو ټک ورکړي چې ټک ورکړي نو دا کوپړی داسې چو غوندې آواز وکړي وړکې مې خیال کولو چې اوښ نه دې منډې والې په بل قهر واورېدې دا اژدها چې دا د دې لړم د وجې رپی نه او نه غږ کوي غلې پرته ده وړکې مې خیال وکړو چې ته خواسې مړې یا به دې دا مار خوري او یا به دې دا لړم خوري خو راشه دا مار خو دې غضب نه خلاص کا وی کیړی مې راوویسته او دا لړم مې د دې اژدها د سر نه داسې ووالو او په کیړی مې مړ کړو خو چې مې مړ کړو زما کیړی په لاس کې ایره شوه چې ایره شوه دا اژدها روغ غوندې وخوځېده او پویه شوه چې لړم خو لرې شو نو روانه شوه او بار په دې سوري وته چې وته نو د دې اوښ دا بوتار چې دی په دې باندې د اژدها چک ولګولو چې چک یې ولګولو نو ویلې دا اوښ چې دی کل بل یو لس سیره پاتې شو ټول راغونډ شو داسې او وسوځېدو او ایره شو او اژدها بیا راننوته او هغه د مړي لاش سره سملاسته زه چې ډېر ساعت پس تیر شو دا اوښ خوځېدو نه چې بار ووتمه نو دا اوښ مې چې ولیدو نو یو لته مې د غوسې نه په دا خېټه کې ورکړه چې بیړه دې غرکه شه په ما خو دې مرګ تېر کړو وی چې لته مې ورکړه زما دا خپتر ګوډې ګوډې پکې ننوته ځکه چا خو ایره شوی و بس وې خپې نه مې غوښې پرېوتې چې غوښې پرېوتې چې تر کوره را رسېدمه او صاحبه وی اسپتال ته چې را رسولم ډاکتران ولیدم ویله په بیخ کې ته دا خپه پرېکئ کېنی بالکل ټول اوس به پویزن کیږي دغه زهر به شي ټول بدنې وی دا خپه یې رانه بیخ کې غوسه که دا ویل ما سره دا چل شوی عزیزانو عرض مې دا و چې حدیث کې راغلی دي صحابه ورسره و پیغمبر په لاره روان چې په لاره روانو نو یو دوه قبره یې ولیدل او وی فرمایل چې هما یعذبان دا دواړه قبرونه په سخت عذاب کې گرفتار وما یعذبان فی کبیر سلوی گناه نو کړی خو خدای را نیولی نو د قجور یو ډکه را واغستو آی په منځ دوه کو نیم ډکه په یو قبرو او ټومبلو نیم په بل صحابه ته وی چې دا شین ډکه د خدای ثنا وی چې تر کومه دا ډکه شین وینو په دې مړو به عذاب نه صحابه ته وی چې صحابه کده دی یری نه وی چې تاسو به بیا سبا مړې نه خخوي نو ما بنن دعا کړې وی چې په دوی څه عذاب دی چې دا خدای تاسو ته وخی او خی در ته ځکه نه چې بیا به د یری مړې نه خخوي چې دی قبر کې خو ډېر لوی مصیبت دی تاسو خیال راغی نو
صحابو تپوسو کو چی دی سا گناہ کڑی و دے مڑو ویدا یو مڑے دا سیو چی تشی متیازی بے اوکی او دس بے نو چولو دا تشی متیازو ساس کی بے پا بدن پریواتا خدای پا دی کرانی ولی دے و پا سخت عذاب کی گرفتار دی ٹکی تا او گو رہی او دا بل چیو دا چغلی خورو دا یو خبر بے یو ترسولا و دا بل بے بل ترسولا دو بے جنگول نو د کار دا شیطانتو نو اللہ پا دے عذاب کی گرفتار کرے دا مرگ نرستو پا دمرا گناہ باندی با چی مواخذہ اوشی نو پیغمبر پا قبر ولاریم لاندے خدای رانی ولی ما پا دے خبرو پوئے گئی پیغمبر پا قبر ولاری اوم لاندے امڑے خدای رانی ولی نن ستا قیدہ دادا چی پلانی زیارت تلانم خدای با میں پریدی او پلانی پیر صاحب نمی طریقہ اکڑا خدا نا نا پیر صاحب زان لبا پا غضب اختا ہی چرتا زان خلاص ہولے شی کرنی شی خلاص ہولے تاسو خیال دا رہی بہرحال دا مڑی سرا دا قبر سرا تعلق دا روح چھ دے اگا باس لگ مشکل گوندے دے اب بیا بلی جمعے تا چیڑو اس دا پاس خلق پنور ناس تی شاید چھ تنگی گی بند لگا چندہ دے اکنا پاس پوزی نشتا کدی جماعت کے سو خم مالدار ہونے خلق یہی نو دی پوزولا چندا پکار دا واخر دعوانا الحمدللہ